قلت لك باچا كذا نمويا اسلمو شيراس خان دازي هاينا هذا هو تاسكي نتي بلالي ازمان ازمان هلق النوم دي سنمغرنه رضوان ازمان ازمان خان خانا نيتول منگ غریبانا تا خو ویڈیو سٹارٹ کردی دارو یو خطا سٹارٹ تکم سے نراغستی دا بلوگ یرا پما حضا یو زین رلاغ نی شروع کردی کلا بازار نا کلا بزینا خونن می حاز دا کلیل نا شروع کردی دا زبردست ایکسلنٹ ورک انیمیز اہیڈ آو نیتو نیگرد نیگرد دا دا بگی دا دا اس افشا دا اس افشا دا اس افشا دا اس افشا خنداو کې کنه چې سچويشن درو غوري سچويشن راشي لکه سی بچا اردو نه وای کنه دا اردو ستا مزه نه کې زما ستا اردو خوښ وا لکه اردو به کی وای کی در نه یتا خنداو ګور خندا دا ګوره س دې سیریس خان دی ها دا ګوره دې دا څنګه کوي دا بادشاہ لپاره اټوګراف وګوره اټوګراف اره خندا ډېر سپیشل خندا دا اجه اجه دیکھو ہوتا ہے کیا خندا رپر دې ځنه فوټوګرافر رکھړې دې او پټک کوي ګینا سی په تو یو کم کنه یې نه ګوره دغه هی کار نه کوي نن بیا دې مکمل سل په پوی په مغه باندې ستادی کینا دا هنده ډیره مزه نه کړه دا وای زه وبې په مغه راو دا یا لا ستو سره ونه دیږي نه ما دې کو خندا تو گویا یہ کومچ کھاو ان بپیلو کھاو ان بپیلو پورا رات سم کنا یار ان وی ہیو ون سپچا بچا سپچا بچا ان انادر از دی ون گائے مور گائے ہا لائکنگ گاڑے لائکنگ گاڑے ارګه د دې لیک د ویډیو په سپیشل راولم او دا مسته سوپر په سپیشل راوستو ټول ته ما درخواسته ایوریبډي آی ټیل ټو یو ریکوست یو اول سبسکرایب ټو پهیم خان ان گیو لایک ان پریس د بیل آیکن پریس د بیل پریس د بیل آیکن ګینګړې و ګینګړې الګه د دې مرګري سره هو ډیر مزه ما لغه کړ ډیر مزه وکړه او ډیر مزاقي مرګره دا ډیر خندنه ورګي لګه خبرې کین ډیر خندا سړي ورو دي پروګرام روان دی حق له برابر او اوس په سي چیسکو بیا دې نه پس واپسې ده مرګري
خو خوشاله رالو خو انجوی هم وکړه اور دی دیګه دی ټول مصروف دی ټوکه تقاری کی او خوشاله دی ها او انتظار کوی د بلی ویډیو لپاره ان شاء الله.